دا یو رو سوال کړی دی چې دا مونز نور خاطه پوری لیټ کول د سحر د سنگ دی او دا مونز کی گیو کنه الجواب دا پینزه مونزونه چی دا پینزه دا کم چی پرز دی دا دی اولنه سر ومشتی او آخرنه مشتی او ذکر الله ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا دا مونز الله په خپل خپل وختونو کې به مؤمنانو پرز کړی نو چې خپل وخت دی نو معنی دا چې سر مشتی او اخیری هدی مشتی یو وخت داخلی دوره بل وخت ختمی دوره اولنی وخت اخرنی وخت مونز د دې وخت نه لیټ کول د کبیره ګناه ده او الله قرآن کې فویل للمصلین تبعید دغه مونز کوونکو دپاره الذین هم عن صلاتهم ساهون ساهون څوک عبد الله بن عباس وی الذین یؤخرونها عن اوقاتها دا هغه خلق دی په منځ کې کوتای چې رقم الله ذکر کړی دی دا هغه خلق دی چې منځ کې کوتای دی سکی چې خپل وختونه نه لیټ کوي دوی دپاره تبعید او دوی دپاره جهنم دی نو د سحر د منځه دا ټیم حدیث کې د رزیم مسلم راوړی دی ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس د سحر د منځه ټیم شروع کیږي د سحر د راختو نه د نور د راختو پورې دا ټیم د څه دی سحر د منځه دی اخرنی وخت څه دی نور راختو نه د مخکې ټیم د اخرنی دی اولنی سر کله چې سحر راوخیږي اوس کې سړی د دې نور راختو ته نږدې مونځ کوي نو دا مونځ یې په ټیم کې دننه دی که نه دی ټیم کې دننه دی که بهر دی نور لنه راختلی ټیم کې دننه دی نو یو خو دا مسله حل شو چې مونځ صحیح دی مونځ صحیح دی اوس راځو بلې مسلې ده هغه ده مستحب طریقه داره و د پیغمبر طریقه داره چې هغه به د سحر مونځ په اولنی وخت کې کو او حدیث کې در از امام بخاری امام مسلم راوړی جابر رضی الله عنه وی وی کان نبی صلی الله علیه وسلم یصلی الصبح بغلس پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په غلس کې د سحر مونځ کوو غلس څه ته وی هغه سحر چې راوخیږي ولا تیاری داسې معمولي معمولي رڼاګانې د اسمان په دې کنارو په دې غاړو کې ښکاري معمولي او دا د شپې هغه اخرنۍ تیاري نو لا تیاره شتي رڼا نشتي تیاره ده د شپې اخرنۍ تیاري دې ته غلس وي پاره وي او یو حدیث کې داسې راځي امام بخاري امام مسلم راوړی عائشه رضی الله عنها وي وي موږ به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مونځ کوو په جومات کې زنانه به راتلي بیا به واپس چې کله موږ د سحر مانځه نه راووتو کورونو ته به تلو نو دا زنانه به نه پېژندلی کېدي څه مطلب شوی دی تیاره به او کرنا وی نو بیا نه پېژندلی کېږي بیا خو پېژندلی کېږي نو دا غلطه طریقه ده او کمزوري طریقه ده چې سړی مونځ دومره لیټ کړي چې رڼا بالکل لګېدلي درېمه مسله دا مونځ صحیح دی او اس ګناه پې نشتي که زنانه یي دګه چې باز به خوشحاله شوي چې زه ګنجایش خو میلاو شو نور راختو پورې قیصه څه ده ازاده شو بس نور راختو پورې به موږ دمه کوو دا مونځ صحیح دی مونځ خو صحیح دی خو ګناه پې نشتي که زنانه یي دګه چې زنانه زنانه خو کور کې مونځ کوي هېڅ خبره نه لېټې غوره ولا دا وه چې وختي کړی وی دویم گناه پی نشتی که ده جمعی سر جمعی مونز لیت کردی دکه وقتی رسولی نو مونز اوشو گناه پی نشتی خو غوره وقتی پر خواه ده دی دریم ناری نده کور که مونز کهی لیتی که مونز دکه وقت پوری گناه پی نشتی مونزی سیده که معذوره ای اوزر اکم جره جمعی ده پر خواه ده اوزر ده پکی ده دین علاوه یو ناری نه کور که مونز کهی نور راختو نه مخ کی دغه ټیم کې کوي نږدې نو مونځ صحیح دی سره د ګناه کبیره وړه ګناه نه ګناه کبیره ځکه چې نارینه و باندې مونځ پرس په کوم ځای کې لازم دی جومات کې او بیا دغه باره کې سوچ و بجې کوي کور کې چې خپل ټیم کې کور کې کوي نو مونځ وشو سره د څه سره د ګناه کبیره خو چې وخې موځي او ته بجې دی لګیا دی مونځ کوي
د زنانو په شان په کوټه کې ولاړ دی فرض مونځ کوي د ده باره کې به څه وایي د ده د مونځ نه کېږي ولې نه کېږي ځکه چې قصدن عمدنې د وخت نه ویسته ده الا دا که معذوره یي یعنې راځي مونځ کوي او جمع سره کوي په وخت یې کوي خو په دغه ورځ ویده پاتې شو یا بیمارو یا بل سفر باندې یا سمس ده عذرونه یي خو قصدن عمدن چې مونځ لیټ کوي د وخت نه وباسي نو د ده مونځ نه کېږي د اولنی د اولی وشو ځکه چې وخت کې دن نه وکړو خو ګناهګار په دې دی چې جمع یې پرېښودې ده او جمع په نارینه څه ده واجب ده الا دا چې معذور یې پوه شوې به که نه او تعجب به په هغه وخت کې وکړې چې کله شپې لنډې شي شپې لنډې شي او د سهار د مونځ وختي کېږي او د جمعتونو ته خالي وینې د مسلمانانو لکه یو وخت پکې داسې راشي چې سهار درې درې نیمو بجې مونځ کېږي راځي که نه راځي پکې چېرته سپ نیم ولاړ وي ولې ډیوټي ټیم لا لیټ دی ډیوټي له دی پنځه بجې شي پنځه نیمې نو یو نیمه ګنټه پاتې ده چې یو نیمه ګنټه پاتې ده نو د منځه سره گنجایش کېږي خو د کار سره نه کېږي یکې یو طرف ته کار دی بل طرف ته مونځ دی نو څه چل وکړو دا مونځ خیر دی تختي خو نو تختي مونځ تختي وایي نو کوم شی چې نه تختي هغې کې گنجایش دی وایي دا د دغه بیدینو خبره زه کوم هر چی کار دی نو دا خو ډوډۍ ده او ډوډۍ نه بغیر سړی مري ډوډۍ نه بغیر سړی مري نو اوس څه چل وکړو ځان مړ کړمه څه ځان مړ کړم دا د دوی هغه تله ده د دغه بیدینو بېلمازو ښه جمع شروع کېدو اکثر دی جمعې کې دا شپې اوږدې یا که جمع یم نه خو چې دا شپې کله اوږدې شي نو بیا به ته په منځ کې ګڼی نه نو د هغې یو وجه دا ده چې د ده په پنځه نیمو بجې ډیوټي ده پنځه بجې جمع کېږي نو چې دی روزي پرې شي بیا پسې ناشته وکړي او بیا کار له منډه کړي او کم چې د دې درجې نه زیات بیدینه دي دا پکې لږ ښه دي دا کم یو دي دا لږ ښه دي د دې نه زیات چې کم بیدینه دي د هغوی ډیوټي مثال کې اووه بجې ده نو دی به راپاسي بې ضبط ووله او ډیوټي په پنځه نیمې ده مونځ په پنځه کېږي نو دا نیمه ګنټه هم خوب خو کېدای شي نو دی به وروسته بیا راپاسي په خپله مرضۍ او بیا به مونځ کوي اوس سوال دا دی دا چې په پنځه باندې سهار مونځ کېږي دلته دلته خو وختي کېږي اولني وخت کې کېږي او په پنځه نیمې دی راپاسېدو کوي مونځ یې وشو که ونه شو وشو سره د ګناه کبیره په اووه بجې چې کوي ونه شو الا که معذوره یي یعنې قصدن یې نه یې راوستې معذوره یو خبره ته وکړمه او په زړه یې نن ولیکئ ته چې ویده کېږي که نه او تا موبایل په ټیم کو سهار نه بجې یا اته بجې او ته مړ شوې او ته مړ شوې د موبایل په تا باندې ګواهي کوونکی دی چې تا د ژوند په آخرنۍ برخه کې هم د الله د نافرمانۍ اراده کړې وه بل دلیل پرې ده د موبایل په تا دلیل دی چې تا د ژوند په آخرنۍ وخت کې چې سا د نوتو تا ښه په ښه اراده د الله د نافرمانۍ کړې وه دلیل پرې دا و چې سهار مونځ پنځه بجې و ستا موبایل په ټیم اته بجې او تا په ټیم کړی و دلیل نه شو که نه یې دلیل دلیل دی نو د الله نه یره پکار ده د الله نه یره پکار ده.